الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو زده کوونکو. هیله ده چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. ګرانو زده کوونکو، زه ذاکره پارکزی ستاسو د دویم ټولګي د ریاضي مضمون ښوونکې. ګرانو زده کوونکو، زمونږه نننۍ موضوع، نننۍ زده کړه چې موږ باید په څه باندې وغږیږو، زمونږ 18 لوست دی د کتاب 15مه پاڼه، او کومه زده کړه ده؟ د دوه رقمي عددونو جمع کول له یو رقمي عددونو سره چې حاصل لري. ګرانو زده کوونکو، تاسو په تیرو لوستو کې جمع باندې پوه شئ چې جمع څه معنا ورکوي. جمع یعنی شیو یو ځای کولو د 2 شیانو، 3 شیانو، 10 شیانو او د هغې نه ډېر، هغې نه کمو شیانو چې یو ځای کولو. منګه د هغې په طریقه باندې پوه شو، په مختلفو طریقو باندې څه وکړل؟ جمع مې وکړي. د جمع 3 جزو باندې پوه شوئ. که 3 عدده منګه جمع کو، هغه هم تاسو زده کړل. راځئ چې نن د بسم الله الرحمن الرحیم په ویلو سره خپله نننۍ زده کړه پیل کړو چې دا کوم یو دی؟ د 2 رقمي عددو جمع کول چې یو رقمي عددو سره هغه هم چې حاصل ولري. حاصل څه ته وایي؟ څه رقم حاصل لرونکي عدد موږ جمع کوو، هغه به نن موږ په دې خپلو نننۍ زده کړه کې زده کړو. ګرانو زده کوونکو، دا هم ستاسو د کتاب 15مه پاڼه 3م فصل دی، د 2 رقمي عددونو جمع 18م لوست، او کوم یو عدد سره؟ یو رقمي عدد سره چې حاصل لري. د دې زده کړې هدف څه دی؟ یعنی تاسو دې زده کړه کې چیش باندې باید پوه شئ؟ دې کې باید زده کوونکي د 2 رقمي عددونه له یو رقمي عددونو سره چې حاصل ولري جمع کړی شي. ښه، دلته راځئ د کتاب اول خپل د کتاب یو مثال ته ګورو، پس له هغې منګه زو خپل مثالونه کارو، وګورو چې حاصل څه ته وایي، څه رقم منګه عدد جمع کولی شو. ګرانو زده کوونکو، دلته یو مثال لرئ تاسو. لیکل شوي دي چې غواړو چې د 14 عدد د 7 له عدد سره چې حاصل لرونکي دي جمع کړو. ښه، دلته 14 عدد راځئ چې دا وشمېرو چې دلته یې څو دانې ایستلي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. ښه، 14 چې دي دلته منګه لرو، او څو دانې دلته د کوم یو عدد سره جمع کوو؟ 7 سره. 1 2 3 4 5 6 7. دا مساوي په څو کېږي؟ ښه، دا مساوي په دلته دا څو دانې وي؟ 10 دانې. دلته هم چې دا 6 دې 7 سره جمع کو، څو دانې لسیزې دا جوړوي. یعنی دا وګورئ، 6 دلته لرو، 7 8 9 10. 3 دانې هم دا 4 چې د 6 سره یو ځای شي، څو دانې؟ 2مه لسیزه جوړه شوه. 3 دانې دلته پاتې شوې، یعنی 2 دانې لسیزې شوې، او یویزې څو دانې پاتې شوې؟ 3 دانې. ښه، پوهیږو چې د 14 عدد له 6 یو دانې او د 10 یوه بنډل څخه جوړ شوی. صحیح ده؟ د 14 عدد د چې شه دی؟ د 6 دانې یو دانې او د 10 یو بنډل. دلته ګورئ، د 10 یو بنډل او دلته د څه دی؟ 6 دانې یو دانې دي. ښه، جوړ شوی. له هغې سره چې دی بیا د 7 یو دانې له هغې سره جمع شوي، د یو دانې شمیر 14 کېږي. یعنی دا 6 دانې یو دانې او دا 7 دانې یو دانې څو دانې کېږي؟ 14 کېږي. چې د هغو یوه دانې څخه یو د 10 بنډل جوړ شوی، لکه دلته د 10 بنډل جوړ شوی. سمه ده؟ ښه، 10 بنډل 10 ته راځي، او 3 یو دانې پاتې کېږي، یعنی 3 څه کېږي؟ ځان ته پاتې کېږي. ښه، په دې ډول د ټولو لرګیو شمیر 2 بنډله د لسیو، لکه دا وګورئ، 1 2 د لسیو او 3 یو دانې ته رسیږي، چې د 23 عدد حاصلیږي. څرنګه چې
درې یو دانه‌یي د یویزو په مرتبه کې او دوه لسي د لسیزو په مرتبه کې لیکل کیږي. نو له دې امله ویل کیږي چې د جمع عملیه حاصل لرونکې ده. دلته ګورئ ګرانو زده کوونکو چې یویز او لسیز. تاسو یویز او لسیز ډیر په ښه توګه پیژندلی دي چې دلته هم کله چې موږ دا عادات لرل موږ څه کول یویزي او لسیزي خانې څه کول جوړول او هلته پوهېدو چې څو دانې لسیزي لرو څو دانې یویزي لرو. ښه ګرانو زده کوونکو اوس دلته ګورئ د 23 په عدد کې 3 په یویزه خانه کې دي او 2 په لسیزه خانه کې. دا د کم ځای نه شو څه رقم لاسته راغی موږ څه کوو نورو مثالونو حل کولو سره د دې زده کړه نور هم کوو. دلته لیکل شوي چې د پورتني مثال له حل کولو څخه په استفادې سره لاندې پوښتنې جمع کړئ. پاس ګرانو زده کوونکو دا مثال تاسو ته کار کړی. اوس راځئ چې د لاندې سوالونه موږ خپله کار کړو چې وګورو چې دا مثالونه چې دا هم ټول حاصل لري څه رقم حل کیږي. ګرانو زده کوونکو تاسې مخکې هم د یویزو او د لسیزو پیژندنه کړې وه چې دلته ما تاسو ته په دې شکل باندې یویزي او لسیزي ښودلې وي چې دلته یویزي ګورئ دا ټول څه دي ځان ځان ته یوه یوه دانه ده دا یویزي خانې دي. دا بنډلونه چې ګورئ لکه په یوه کرښه کې ټول ځای شوي دا لسیزي خانې دي او هغې نه لا ډېر بیا دې ته راځو چې دا سلیزي خانې دي. په دې کې هم تاسو کتلی شئ د یویزو او د لسیزو خانې چنې دلته موږ مثلا که دا ونیسو یو دانه لسیزه لرو 3 دانې یویزي چې څو کیږي 14. دلته که موږ 2 دانې لسیزې ونیسو یو او دا ورسره ونیسو نو څو کیږي 23 یعنی لس دا 20 او 3 دانې یویزي ورسره. که دلته موږ دا 3 دانې ونیسو او یا 4 دانې لسیزې ونیسو او 3 دانې دا ونیسو څو کیږي 43 او یا که هم که د دې 2 دانو سره یوه دانه ونیسو کیږي 21 یعنی دا یویزي خانې دي چې بیلې بیلې لیکل کیږي او دا څه کیږي لس یعنی لس 20 30 40. دا څه دی په دې معنی یعنی دا د لسیزو بنډل دی دا د یویزو او دا هم به د سلیزو بنډل. ګرانو زده کوونکو اوس راځئ چې دلته د دې اعدادو جمع کار کو چې څه رقم موږ د دې څه کولی شو حل پیدا کولی شو. ښه ګرانو دلته راځو اولنۍ پوښتنې ته چې څه شی دي 18 د 9 سره څه شوي جمع شوي. دا څه رقم موږ کولی شو چې څه وکړو د دې حل پیدا کړو چې د دې حاصل جمع یعنی پس د جمع نه دا څو دانې شوي. ګرانو زده کوونکو څنګه چې دلته تاسو ته د ډکو مثال درکړی و مخکې هم ما تاسو سره په جمع کې د مختلفو شیانو سره جمع کول موږ زده کړل چې د لوبیاو دانې وي څه مری وي څه ډکي وو. دلته ګرانو زده کوونکو د جمع په خاطر چې څو تاسو د جمع په دې عملیو باندې لا ډېر ښه پوهیږئ تاسو ډېر اسانه کولی شئ چې د کرښو نه استفاده وکړئ یعنی کولی شئ خپل کتاب چې خوا کې پنسل سره یو څه کرښې وباسئ په دې شمیر او پس له هغې نه څه وکئ عدد جمع کئ او یا یې هغې نه کم کئ. راځئ چې څنګه چې د کتاب په دې پاڼه کې تاسو ته په دې شکل باندې کرښې ایستلې دي راځئ چې په هماغه ډول چې وکړو جوړ کړو. دلته تاسو ته د 1400 عدد دپاره یو دانه لسیزه بنډل او 6 دانې یو دانه ایستلي. دلته موږ 18 لرو راځئ چې 18 کې بیا هم موږ څو دانې لسیزې لرو یو دانه لسیزه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دا چې شو لس دانې. څو دانې یویزې دي 1 2 3 4 5 6 7 8 دانې دلته دي. ښه کله چې
دا جمع کو څو دانې دي دا 9 9 هم څو دي یویزې دي که نه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ښه دا یو دانه لسیزو بنډل خو موږ لره اوس دلته 7 دانې دي او دلته هم 9 9 او 7 چې موږ وشمېرو څو دانې کېږي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 دلته څو کېږي دا 16 په دې 16 کې موږ بیا هم یوه د چې لرو د لسیزو بنډل لرو که دلته یې بیل کړو دا کېږي که دلته بیا هم په همدې ډول باندې خطونه وباسو د دې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دا لسیزې بنډل شو څو دانې یویزې لرو 1 2 3 4 5 6 ښه دلته اوس څو دانې لسیزې شوې یوه لسیزه دلته شوه یوه لسیزه دلته شوه 2 دانې څو دانې یویزې پاتې شوې 6 دلته 6 دانې یویزې پاتې شوې څو دانې لسیزې لرو 2 چې د دې اعدادو جمع حاصل چې د 17 او د 9 د جمع حاصل څو شو 26 ښه دا په یویزو او په لسیزو خانو کې څنګه ښودلی شو لکه څنګه چې د کتاب چوکاټ کې تاسو ته په دې ډول ښودلي که نه دا دي یویزه خانه او دلته هم دا څه دی لسیز دلته څو دانې یویزې موږ لرو 6 دانې څو دانې لسیزې لرو 2 دانې ښه ګرانو اوس راځو د کتاب دویمې پوښتنې ته چې څو دي 25 جمع 8 ښه دلته بیا هم په دې ډول باندې چې وباسو ډکې وباسو څو دانې دي دلته 25 ښه 25 دانې چې وباسو 1 2 3 4 5 6 7 9 10 یو دانه لسیزه 1 2 3 4 5 6 7 9 10 2 دانې لسیزې نور څو دي 15 1 2 3 4 5 15 یویزې جمع 8 1 2 3 4 5 6 8 ښه دلته اوس موږ اته ښه دا 2 دانې خو لسیزې دي دا خو شل شو اوس دا یویزې حسابو چې دا څو کېږي 1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12 13 دا څو دانې شو 14 اوس که 14 دانې دلته خطونه نور وباسو 1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12 13 ښه دلته اوس ګورو چې څو دانې لسیزې شوې 1 2 3 3 دانې لسیزې شوې او څو دانې یویزې پاتې شوې 3 دانې چې دا د 25 او د 8 د جمع حاصل څو دانې شو 33 چې په یویزو او په لسیزو خانو کې دا څنګه حسابولی شو یویز لسیز ښه دلته څو دانې یویزې لرو 3 دانې څو دانې لسیزې لرو 3 دانې په دې ډول باندې موږ کولی شو چې اعداد جمع کړو ښه ګرانو زده کوونکو دا 2 مثالونه ما کار کړل یو دانه په کتاب کې شوی و اوس تاسو د کتاب د مثال څخه مرسته والی او دا 3 سوالونه 1 2 3 دا ستاسو کورنۍ دنده ده په همدې شکل باندې مخکې لاړ شئ وګورئ چې څومره دا چې کولی شئ د دې صحیح حاصل تاسو پیدا کولی شئ تر راتلونکي زده کړې پورې چې بیا ستاسو خدمت ته حاضرېږم په لوی الله سپارم خوشحاله اوسئ